د بیرته راستنېدونکو او په کور دننه د بېځایه شوو د دوامدار استوګنې د کمیټې 11مه بیړنۍ ناسته د بلخ د اقتصاد او د کډوالو چارو د رئیسانو او د یو شمېر ملي او نړیوالو بنسټونو د استازو په ګډون د دغه ولایت په اقتصاد ریاست کې ترسره شوه. د یاد ریاست رئیس وایي چې له دې ناستې موخه له ګاونډیو هیوادونو څخه راستنه شوو کډوالو ته د غوره خدمتونو وړاندې کولو لپاره د لا زیاتې همغږۍ رامنځته کول دي. د هغه عودت کنندگانو چې د ګاونډي هیوادونو څخه راستنه کیږي د هغو د خدمت لپاره د هغو د مشکلاتو د حل لپاره دلته مؤسسات راغوښتل سوي دي، د هغو سره جلسه نیول سوې ده لپاره د دې چې کوم مشکلات هغه لري، که په بخش د معرفي کې، که په بخش د غذا کې، که په بخش د کور کې، د ځای کې، د هغو د امکاناتو د برابرولو لپاره نن په دغه تالار د ریاست اقتصاد کې جلسه برابره سوې ده تر څو چې د مهاجرینو مشکلات ته رسیدګي وشي. د بلخ مرستیال والي په دې ناسته کې د بیرته راستنېدونکو په برخه کې د مرستندویو بنسټونو له کړنو څخه د مننې ترڅنګ د کډوالو د ستونزو د هواري او د هغوی د ملاتړ لپاره د لا زیاتو هڅو غوښتنه وکړه. که ما شما همگی ما شما کوشش بکنیم که در همه مهاجرین به چه قسمی که و شما واسه توان دارین و دریغ نکنین و الحمدلله شما و خیلی تشکر از شماست که و کردین زحمت کشیدین و بار بار مهاجرین ما شما آماده و شما صحیح بودین، سهم داشتین. از خاطر که امروز جلسه ما شما میست که یک هماهنگی در بین ما شما باشه، چون که مهاجرین ما شما امروزه کسته بسیار زیاد میآید. از خاطر کسته این حمایت اینا بخیر به باربلای ما شما ضرور است که باید بکنیم. بل لور ته د بلخ د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو رئیس ویل له ګاونډیو هیوادونو په ځانګړي ډول له ایران او پاکستان څخه د افغان کډوالو د بیرته راستنېدو لړۍ لا هم روانه ده او مرستندوی بنسټونه باید یادو راستنېدونکو ته لا زیاتې مرستې برابرې کړي. دا خدمت یو د مؤسساتو نه ده یا یو د دې نظام چې دا کوم امارت اسلامي په ټول افغانستان کې حاکم ده، د دې مسؤلیت یې د دې یو حکومت په غاړه باندې نه ده. نو موږ تاسې ټوله کوشش دا وکړو چې لاس په لاس ورکړو، خدمت وکړو د خپل ملک دپاره. په پای کې د ملي او نړیوالو بنسټونو استازو هم خپل لیدلوري او طرحې د کډوالو په کور دننه د بېځایه شوو د ملاتړ په موخه وړاندې کړې چې په دې ناسته کې په تړاو ځانګړې پرېکړې وشوې.